يلكو دي بيسا نو باس شابا كورتا لاچو بيس راودا تيرشيو دي سلورو مياشتو بيس دي تپاتي دي سيدا استادي واو اوي ودرگا بستا كيدا كو بستا دي يوسلا نو تخو بيا نرازي بغير بستي شابا استادي غور درا گرگ دا مي خبري خا اوي شابا زغا زغا شابا ولو تاسو كتابونه اواله سيدا استادي يلكا ترالي بيس ترونا نو استاجي ها ولي استاجي زيت كور تلالبا اوبرج بكوناكو لاغا زبارور خوالليو وي سر كوزيا زيت تشيكن بيس نيادوما بيسي دا تيادو بيسي شابلا شو واپس اوفيس رولا زيد استاجي دا دلالبا يلكا سر كوزيا غوري زر رازا چوتيا تلك تيم باتي دي استاجي زمون پڑے یخنی شوی در یک مرتا مکاگا او نو او مرتا ہوجے حضر آزے بچو پراسا دا ماستر تا دی مار بی پیس پسر آلی کی زا پیسے دا کمی روڑم ولی دا من کری لیسا او نو استاجی بی بی میرا سر راغلا خجی وایا سوے ماستر سے زمان کو سڑے ورشی دے او خلانو کرکار کو او کور چنو او یو ٹیم زخرو با او یو ٹیم می دی بچی نوار کو مستانی اس را دا تو آیا زپیز دا کم زین روڑا با ابے خفا کی گا ما تا پتا دا چی پتا سو باندی دیر زیادی سختی دی او بلتی را کور مشر لالشی نو بیا خو دیر پریشانی وی جاڑا ما بے جاڑا ما تا دا سی کارو کا چی دا بے گواخلا او دا زویر چر تا مدرسہ کی داخل کا زکا چی زخو چا تا پیس نماب کوم سپا خبر دا وی ماسٹر سیب چندی در کیوشا ما ایک زرم را مادی حمشو اودا اودا شابا خبچو تاسو کتابونه راواخلئ